معاهم. وي خړه دې ار دوی دا وي څه کولی یو بل سهار کې دا وقاص ګډواله سره دا سهار ناشته لا لکان تیارې کې او نا آسان لګیا دي چې پخې او ناشته تیارې او نظر سي پکې ناشته ولا کان ځان هم پرښکو او بیا به دینه بازو ان شاء الله نه لم ویلې تا مو سره اوسه تاسو په نارخه راځي دا بس مونږه نیلم ویلی ته انټر کېدو والی وو مونږ اوس راورسېدو نیلم ویلی ته کوزي دا بس مونږ نیلم ویلی ته راورسېدو دلته چیک پوسټ کې لک چیکینګ بس دا بیا مونږ روانیو ولا کار کې دا پکچرز وغیرہ فرست ټایم دی Thank you.
ټایم وس موږ دا بازار کې سينو کومه ده پته نشته شهر دا سره نږدې یو بس سره سیدلی وس پانسه ده بار سټې کو رضوان دې رضوان څنګه یې چکر دې انجوای کو څنګه شه ده اسد خان ای چکر مکر څنګه روان دې تلها خان زیات انجوای وکړه استاد څنګه ده زموږ ډرایور دې استاد سکر څنګه روان دې خوشاله بس بس روان یو زمونږ چې دی مونږ مزو کېل اړان کېل تا هلته بس ټی کوم اسمنګ پلار روان یو بس کین اڑان کین ته مونږ نه زیشي بس خان څنګه چللې مزه وکړه مزه ته سویل غاړې مونږ راغلی یو سویستا او کین اڑان کین سوجي جی ټریپ څنګه روان دی په بازار کې دا اوس موږ په بازار کې یو او دلته به ګوډي هم دي کې شته چې ورته موږ وایو هغه پکې هم دي دا اوس موږ ورته کېل تر ورسېدو
ټایم موږ په مونږ سوم کوو د سفر مونږ کوو مانځل په ټایم بس او ګریوی بس موږ کېل ته نږدې او دلته بریک کوو مونږ سوم کوو ¿Dónde te llamas? Bolivia. ¿Tu pareo? Ahora, ya. ¿Dónde te llamas?